ستاره د ایمه تلسکله نه غنو دا ځکه پیدا شوم دا جامه چې ما چول زبلار سره خښت حجم د مجبورین نه زم خوښ لرم چې موږ هم ځان جنې کوم نکیږم چاره نو نکیږم لار مزای د امور مزای پیدا شپ خو هندې مونږه مجبوری مې دا سړی مې بیکاره دی کور کې شهر دی او ساتي کاټه لیکم هم دا پاز سودا هم راته راوړي خو بد هم راته راوړي جوړ نه جوړ مې کوي چې ډاکټر ته لاسم هم دا را سره ځي چې مجبوری مې نه وای دا مې چې ته بوله د سیاسر کالي بدي ما غوسته کنه خو مجبوری مې دا کله جوړم کله نه جوړم بلای چې نه تکلیف لږ